بسم الله الرحمن الرحيم زنن د منګورې خلکو ته یو غټ اعلان کول غواړم چې په 25 تاریخ زمونږه عمران خان صاحب وزیر اعظم صاحب را روان دی د ریاست مدینه والا نزه د ریاست مدینه والا نه دا توقع لرم چې موږ په 25 تاریخ ته د مخې لورزو او د جلسې مخې ته به ولاړو بینرې به نیولې د مدنیاتو والا خلاف كم چې په مهاله زمرد دکان کې شروع دي په قاضي بابا کې شروع دي او دا کویانې شروع کړې دي مطلب به موږ یې دا مالک کینه والا خو د دې عام کردار چې په دې کې دی نو زمونږ د ایم این اے زمونږ د ایم پی اے د دې کردار دی نو زه به په 25 تاریخ باندې په ټوله ماله به راغونډېږو او موږ به د عمران خان د سټیج مخې ته ولاړ یو او بوډونه به نیولي نو زه تاسو ټولو وروڼو ته خواست کوم چې په کومه ماله کې په کوم ځای کې خلکو ته تکلیف یې نو رامنډه کوئ نن راشئ نن د ریاست مدینې والا مشر را روان دی کوم چې دی د یو خلکو له یو دوکه ورکړې ده د ده د ریاست مدینې به زه نن وګورم چې دی د دې غریب عوام سره د دې سوات عوام سره څه کول غواړي ډېره مهرباني